بسم الله الرحمن الرحيم. ننسى المليون جام بدو همسي وفعلنا كي كما واقعي نجيب تركي فرد ملت المزرعة في خصولة دي اي سي سي كود اف كندك باس اس با انتاني والفور الجرم كنال كيجي نسي دي لوبي دي ميشي بريب سفات باندي زنسان كوالا يسي بدي باني كما بريكلا يا پنشمنت يا سزا ورقما نجيب تركي تا نو ما دا واقعي دي افغانستان كي كربور چرمين تراجي قلالا ودي افغانستان كي كربور چرمين خادلي عطيق مشل سب د افغانستان کرکټ بورډ ډیسپلین کمیټې ته وړاندې کړه تر څو پرې چې ډیسپلین کمیټه د نجیب ترکی په اړه باندې کومه پرېکړه کوي یا سزا ورته وروي تر هغو پورې نجیب ترکی هیڅ ډول کرکټ نشي کولی. او همداسې په نوموړې لوبه کې آفتاب عالم د امپایر د پرېکړې په خلاف باندې شدید عکس العمل ښکاره کړو. سي له دې نه مخکې هم آفتاب عالم ته یو وارنینګ ورکول شوی و، نو هغه واقعه هم موږ د افغانستان کرکټ بورډ چیرمین ته وړاندې کړه چون لیول 3 والا نو تر څو پورې چې د افغانستان کرکټ بورډ ډیسپلین کمیټه د نوموړي په اړه هم کوم پرېکړه کوي آفتاب عالم هم اس ډول کرکټ نشي کولی.